دا کارونه تاسو سره خنه ښکاری کی دوه یې چې تاسو سره کوم کارونه ښکاری اکوای له نیک ټاینا باندې پایل کام دا تشکیلات زما دي له دې ځای باندې ورزا سما دا موږ سره له دې ځای زو زما ځینې یادښتونه او پاڼې دلته پاتې وې راغلی یم چې څوک یې د باندې ونه باسي راغلم او خلاصې مې کړې د دې کار ځواب به مو هرومرو ورکوئ حد دې وپېژنه اوراله حد دې وپېژنه دا اولاد یو سړی ښه پورته کوي ښه یې پورته کوي او بالاخره یې یو مهین پورته رسوي او کله چې خپل ځان پورته وګوري نو بیا فکر کوي دولت هم هغه دی بیا په پایله یې پوهېږي چاچه دوی دننه پریخی زره را تا پیدا که څه کوې حسنو زما بیکاري نه خوښېږي ښاغلی ماماتي په دې کور کې خو یا ډوډۍ پخول دي او یا هم پاککاري او زما پاکوالی خوښېږي نو سهار دې پخیر زه نه پوهېږم چې دا دنیا له موږ سره څه کوي اس نه پوهېږم چې ولې ټولې پېښې موږ سره کېږي ویښ شه عبدالحیا څه شوي وروره څه شوي مرو مرو باید یو څه وشي عبدالحیا پاسه سهار شوی دی ماماتي باندې څه شوي د ماماتي بیکاري نه خوښېږي هغه هم زما په څیر له بیکاری نه هیڅ نه پوهېږي چې څه وکړي سهار پخیر څنګه یې رئیسا زه ښه یم ماماتي لږ وخت نیسي خو زرخه کېږي کله چې راغلم بیا درته سیرم راوړم او همدا چې سیرم خلاص شي موږ به خپله یوه چاره وکړو میرمنې تاسو لاړ شئ چې ناوخته کېږي که کار ونه شمېره مې له موږ نه واخلئ سمه ده ژوندی اوسې خدای دې له تا سلامت راسته وکړي لورې ځانو په ځان دې پام کوه ژوندی اوسې مور جانې آفرین دې وي په تا حالو ماما په داسې وخت کې خجلې پیدا کړې خو نه یې عمر مناسب ده او نه یې هم کارونه مناسب دي
بیچاره حالو ماما. رئیس ازم چه وصله را اوڑم او بیا با داغ رزیلانو نا دالکانو زای پیدا کم. سامده ماما چه خود ایر پام بکوی چه پا کم زام که بند نشه. خواه سامده رئیسا حسنو بزن سره یوسم قسم لیوانه ده خو بیام ده کار سره ده رئیسا. ماما چه دا خبره دیز منگ تر منزوی پار اختیام لیوانه ده. هور اختیاوه ای چه دا سدنو بیاد دلتا بی سامده ماما چه هم دلتا دی بی نا دا دیل پاره می ندی ویلی. خاغلی تون جای دا سلیوانه سنگ زن سر سات لائی دای زم نپوهی کم خو فکر کام چه پخوایی پای او رختون که دا مامور پا توگا کار کم تا سنگ پری خبری رئیسا تر سهاره ای را سر کسی کولی ماما تی. ایس نپویگم چه ستالت بسوم را خراب شوائی بی چپ شا. خاغلیا سباناره چم تو ده تا سباناره پریده زلطا سر او کار لرم خوز پراتال سباناره نشم کولی چه خپل ورس پیل کم ماما تی ورو را. خانو سامادا تا ده سباناره اخرا بیا بلار شو چه او کار لرو دیره منه نه ایله که او برازا خاغلیا دروسا ده پولا دلمدار کما پتا نده پیدا شوی تول کسانه ها کانتا وسپارا بیا با دیر زر پیدا شی سمده خاغلیا. رازا اده پولا دلمدار کسانی مونگ تره لیگلی دی خان نور چو کرسر دی عبدالحیا و ماماتی مسرشتا ها غوی دوارا نشتا لا نوروی تنه جوری که خیو و وحی غواکشا که ای عبدالحیا و ماماتی را وستل بیا ما تا خبر را کهی پستر گو خاقلیا من مات رکه کاغلیا څو ساعته کیږي دلته یو ها ښه سمه ده زه معلومات درکوم له دې ځایه ځو چېرته ځو امنیت ته کسره نوړې ته چې ورسېدې بیا پوهېږئ د دوی ټولو سترګې وتړئ ته نه څوک یې چې زموږ سترګې تړې بې شرفه موږ خو ځناور نه یو که نه احمقه ورننوځئ خوشې مې کوئ تاسو څوک یاست خوشی مکی. خوشی مکی.
الله زرکوی پورته شي پورته شي زرکوی زرکوی لکنه پورته شه الله په زحمت شوې ترورې زما زړه ته نه کېږي. داسې نه کېږي زویا، باید لږ وخورې چې په پښو ودرېږي. سمه ده ترورې، څه چې تاسو وایې هله نو وی خوره. نه نه نه، څه کوې ترورې، زه یې خپله خورم. واده دې کړی او که نه زویا؟ زه مجرد یم ترورې. ولې؟ که نه خوره چې ټولې کم وروره. ولې بیړه لرې؟ چیرته ځې که څنګه؟ نه تا له حکان سره څنګه وپېژندل؟ یو څه وخت کېږي چې پېژنم یې، جیم معرفي کړو. هغه وکیل؟ هو وروره، ما او زما ځینو ملګرو داسې فکر کاوه چې هغه یو ډېر ښه سړی دی، نو بیا ورغلو ومو لیدل چې ښې خبرې کولې. فکر مې وکړو داسې سړی دی چې هغه زبانان سره تل زړه سواندې لري، موږ یې بیا حاکان سره معرفي کړو. وروره، حاکان سره څه اړیکه لري؟ یوه ورځ جیم وویل چې لارښود مو حاکان دی، بس هم دومره. نو بیا؟ بیا ما ته یې وویل چې تا ته یوه ډېره لویه دنده سپارم، نور خو ته خپله پوهېږې. نو ولې دې خپل کار پای ته ونه رسوه؟ تا کولی شو چې رئیس ووژنې. اصل کې رئیس کولی شوی چې ما ووژنې، کله مې چې ووهه چاړه ولوېده. که یې غوښتې وای زه یې همهلته وژلم، خو زه پوه شوم چې ما غلطي وکړه. خو که هر څوک وای زه به یې وژلی وای. چه رئیس دې ووهه حاکان ته دې وویلې؟ نه مې دې ویلي. د کار له پای وروسته به مو څنګه سره لیدل؟ وای زنګ مه وهه تر څو د لیدو نښه درته ووایم. ډېر ښه. خوندور و ترورې، مننه. دادو موشه، څه نه غواړې چې میرمن الوان په خپل ژوند کې کوم ملګری ولري؟ زه ولې نه غواړم زویه؟ څو تنه د کوژدې لپاره راغلل خو وی نه منله. نه پوهېږم چې ولې نه غواړي. ما ته خو یې څه نه دي ویلي، خو یو ملګري ته یې ویلي چې چا سره مینه لري. هغه څوک دی؟ زه څه پوهېږم، خو څنګه چې له خبرو نه ښکاري لږ بوډا دی، خو هغه یو ډېر ښه انسان دی. هغه زما ماما دی. خو نو ستا ماما څو کلن دی زوی جانه؟ خو زړه یې اتلس کلن دی میرمنې. ښکلی سړی دی او ډېر ژوندی زړه لري. چې دواړه یې یو ځای شول بیا به یې وګوري. خو ماما به مې هغه تل خوشحاله وساتي.
چه هت سوگوی پروای نکوم خوز مالور ده خوشحالا و ساتی آیشی که دیشی چلا مسرم رستو کی؟ بیا دیخا ملگری تا برزی سا چو وایم هم آغا سوکا سمده سمده استلای مرشی خاغلیا جوانده بوسی خاغلی ابراهیم سنگی آخه نیم آتر ساره ویده نشوم تا پایگه دا خلق والی پولاد پسی گرجی انا پایگم خاقلی ابراهیم پولاد تختی دلی ده آغا دیر تپی شوی ده حکم سوگی واجلی ده از تشی ویدی والی ازدیس نم پایگم خاقلی خلیل را دای ویل چی تاسو تی باید اونو وایم از تشیوی کم بد خبر ده زمان پا کور کی ده جان پولاد اوه نستا کور سنگا پیدا که پرونش پا کرا چی کورتت لم ویلی دم اخو آقوی ولی حال تا در اغلا پولار تپی شوی دی خوست خدی تپی شوی اگور تپی شوی سڑای باید روختون تلات شی لکا چی فراری دی کتنگا نپو هیگم یعنی چی اغیر تپی کردی اخوست شوی دی نو هرو مروی تاتم کم سنی دی ویلی خود باید لاغوی سر خبری بکم تلیفون میرا سر نشتا خود زم چرای اوڑم خدای ده خیر در که تل جوان ده واسی خدای ده زده مراد پورا که خود باید هم دوست لادشم چی وقت می پیدا کو رازم اللہ زان سر ده پام کوا گرانی آغا لانتیانم دلتا نیک دیدی اپا کما بلا بلا وانه اوڑی زم دیر پام کوم ای لویا خدایا ما خودی تادی فکر کوا دا خوی اپر اخترا ہوا تا یعنی چاکم زنگ نداوالی نه دواالی کما بلا خبرم نشتا نه تا چه وکرل زمان مرگره ده و تختابه بلو تا تا زما فکرم بیزایا که ماماتی ستا ملگره ده او که دخمان دیده حتا پا دی خبرو نشی پویده آغا می ملگره ایم ده او دخمان میم ماماتی دی خواخ شو کنه لنورو سر فرق لری آمدا خبری و رکتونه ما واجنی او سویا چه خواخت شو کنه خواخ می شو دیر خ نو سر لو سد واگانی ورتا کبا چه زاغه و نواجنم حالا نو لاره شا او بیاد آسی زمان دی جازی نپراتا مرازا اسوگ نپویگی چه ماماتی کل رازی نا ساپران نوزی او طول کارو نخراپیو بیرتزی او هر سو چی کوی ویکا خو پام کوا چی مینه ور سرونکی
از مونگ مسیر خوسم ده کنه اوست نو که پا غلط لاره لاره بیاوی در تو وایم سمده خاقلیه خوز داس فکر کم چوز بده خاقلی تونجه اصحاب دیر خرابی مماتی ورو را اغا ده بیالاتی پودان دیر اساس ده هم دا چه وش غورل شی اغا ده لیوانه و داکتر تایوسا نو دیر زربه خشی پاسل که خمونگتول در مالینه تارتیال رو رو را هم دا چه کار خلاص چه مونگتول با تالی آباد تالار شو ده دیل پاره چه مونگتول دیا سابو تکلیف لرو سامالا یاو هم دا کار پاته دای نو دا بم بکو وزخی خواتا تاو شا اسنو او بخی خاغل ادا خی خواخ مدیر خواخیگی او که زمونگ لار اغی خواتا دا توبه توبه زه خیار خایم زه که در توایم سوکم لار در خیم تولی نپویگی خاغل یکی دیشی چی دی سیاست پرده ساسو رای معلومه کم اوست نو خی خواتا و در اوا سمده خاغل یه در توایم چی وی در اوا کنا زرکتا شا ریختی هم چه لیوان های دایی کلی چه بیرتر اغلم بیا تازان سر اخلم توبه توبه لکه چه ماماتی پا مابانه ده کینر گمان وکه ودارو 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 کاتر شن کاتر شن درزا تسکوی خاقلیا ای دروازه خلاصه که ای تا تا وایم ای موتر می چیرته بوده ای ای تا تا وایم مدره که از امو گوخته اوم خاقلیا که نیل دزا دا کمال بیا ولی لیوان توب کوی از چه شوی خاقلیه ایجه تی ویلی دا سی سبوت ور سرشتا چی که دیشی حق زندان تا واچه بی خاقلی اغا لیوان توب کوی تا سو خو پایگی چه دالک دا سی نو خواهی فکر کوی چه غروری تر پا خولاد نشوی هم دا خبر بوی کنانو سبوت ور سر نشتا دا سا غرور یلده سا دا څنګه غرور دی چې د خپل اوخې ناموس هم ورنه خوندي نه دی زما مقصد محکمې ته له تلو نه وه په دې اړه نور کوم څه ویلو ته لرې او که نه یلده زه که تاسو غواړئ نو زه به خپل هغه له منځه ویسم همدا چې دا خبره دې وکړه راته بسنه کوي یوازې دا ووایه چې ژې نه لرې اوسي ژه د ماشوم لپاره امریکا ته ځي کمال باید ورسره لاړ نه شي په سترګو ښاغلیه استالی ها غوصره چه کارو مورو آقای زمو کسانو تا دامی خیو و مگام آقای تا زوابر که یوازی هم دمره او تا هر چل لاسا ور کرو دیسه لپارا یوازی ستا شخصی دکمانی لپارا خو آقای خبالا وک پسی را غلی و خونو بیاس مو کردی وای زم آگو نا هم داوا چه دیدی عملیات را بری ما نکڑا که کسانو می هم داس عملیات تلاشی بیا خروزل کی کله چې زموږ مونږ راش نو بیا ته انا شکاوله چې مونږ لداسې خاطر سره مخامخ کې مورو رئیس ایوا زه اتر وسم زما په فکر په هغه کار کې دی زه تل د ابراهیم والید له کسانو سره پاړی کې کوم رئیسه زوري کارونه مې ترسره کړي
او هغه کسانو سره چې زموږ مالونه لیک دی. اچھا اس کے خاغلیا نو دا هوا چې د پولاد کسان دې څنګه کړل؟ ښاغلیا، تر اوسه مو څه نه دي موندلي. اورال زموږ ټول کسان ورسره بندیان کړي. ښه نو، او پولاد څنګه؟ لاغه نه هېڅ خبر نه لرم. نن مې یو خبره واورېده، خو زه هېڅ نشم منلی ښاغلیا. څه دې اورېدلي؟ وایي چې اسکندر کبیر راځي. خانو اسکندر دلته څه کار لري؟ مهرباني ښاغلیا، زه له دې نه هېڅ خبر نه وم، خو هر څه سم دي. مه بخښنه غواړم ښاغلیا، اورم ښاغلیا. سمه ده، سمه ده، وضعیت مې له لږ دې نه وڅاره. تاسو ته اړتیا نشته، زه خپله ټول کارونه مخته وړای شم. مشر سکندر اوس ولې ماته زنګ وهلی؟ نه پوهېږم دا چلې څه شوه. ما کومه بلا کې نه وې ولیدلې. شکر خدایا، ته چېرته وې میرمن الوان؟ نن لږ څه ستړی مې ښاغلی ابراهیم. نو عجله شفا دی وي. حالا نو راکه تلیفون دی راکه. نه، هغه شمېره ووهه، بیا یې راکه. بله بله موری. ښه، یوه شیبه یوه شیبه صبر وکړه. څوک ده؟ ماما دې زنګ وهلی. ماما تا ولې زنګ وهلی؟ ګوره صاحب مې خرابوه زویه، اندېښنه مې وه ځکه مې زنګ وهه. تو خبر دی چې زه به بیا کله تاسو سره غږېږم. او اوس وایه چې جان پولاد څنګه دی؟ آتم عبدالله ته وایه تلیفون بند کړه، کنه نو زموږ ځای به پیدا کړي. پولاد ورور به تلیفون بند کړي. عبدالله راکه تلیفون. اللي ما صار راشا الا انا تجلي خوشكا وين خوشكا شبشم. Ah.
لاسونه دې پورته کوونه خوځېږي هلا لاسونه پورته کوي بلم راپورته کا ته سوای چې زما صاحب مال باندې غرض نشته زبان درمان درنه پیژنم زما تجارت تا سره ده پیسې می تا ته درکړي وي او معلوم لته نه غواړم از دې پلار نو کار نه یم تا خپل ویلی و چې پیسې درکوم ورشه خپل لاړ شه او همالته به د خپل معلوم پیدا کی ابراهیم ولیدا انسان کار سی خو تلا ترسه د ځنګل په قانون خبر نه او رور جانا ما در سره سین په مېس کې وکړنه وکړي ګورا په خیمه پزما کې دي یو ځلی بیا پختنه کوم زما مال را کوي او کنه را کوي مورو مو ویل چې تاسو سره به ډیر کار کوو خو څنګه چې خارې تل موږ ناراضی نه یې موږ چې د هر چا مال وی هم داسې راوړو کته کومه نی وکړې نو بیا ورشه له بل چا سره معامله وکړه چې مال دې درته سم راوړي کوم بل څه هم ویلو تلری سامده سامده خبر ډیره موږ دا وای ابراهیم یوازې د بندر نه خراته وای د رئیس الیاس بندر شهر خار کې مخکې له مخکې درته وایم چې موږ هیروین صادرو کده وویل چې موږ مخکې سره وکړه نه وکړیا کومه بل ستونزه جوړه کې بیا به درته خانه وی پوه شوې مور مخته ته تجارت درځه په کیسه کې مکیګا کار ته دې پام کوه هم یانه ته ماته زکوي چاته نه مهرباني لالا دا وطن خرڅون کې او دا کې پلاریس خپل اهداف خپل استراتیژیګانه او خپل مفکوري په موږ باندې تپی پوه شوې خو یو ورځ به د دې وارم راشي چتو او کومام دی ولید پوسته کې ونه وستا نو بیا به زمان مو مورو نه وي اوس نو چیرته زلالا د ترور کرمه به زه خبره مکاو چې تا به وژنم هم دا اوس به د بلې دنیا ته ولېګم راځه اسلام علیکم دے زڑا سارا او تو بیا والے راغلے اے دو اور دی کی گچ ماما تی نشتا ا جہ غد اون لی دو بیا راخ کر شوی ا گورا ماما ا تے اور بخت ور سڑائی مخ کل مارگ نہ دی خیرات خرم د سشی خیرات او رسل مارگ نہ بای ٹول خلق ڈوڑی اوخری او خانو او خود بے خوری او خوسوک مر شوے نو تی وګوره چې څوک مړ شو بای په دې ورځ پانه کې چاپ کړای علي عثمان او ته دا وګوره چې سېلې کلي آینه کې میرا سره نشتا د نن ورځ تازه خبر الیاس یاردمجی خپل ځانې سختن تعالی ته وسپاره او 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 غړ سره استاد کارونه تا ګوره په یو لاس کې د پانی دی او په بل لاس کې د پلاو دی ګونه
پر اختیام چې سترګې دې کمزوري دي ته خو یې نه پوهېږي نه را سره پاڼې شته او نام دې خیرات دیګ اوس وایه چې څوک وژنم علي عثمان وژنم او کتا وژنم او یا کپاره مې دا پاڼې لسلی کوي لاسلی کوم یا ما باندې وژنه او بیا زه بم تا نه وژنم سامه ده د میز په سر دې قلم ایښی زر یې لاسلی کا بیا خلک ونه وایي چې د پلار له لاسه یې زوی ووژل شو ښاغلی الیاسه زبا دا پانی لاسلی کام خو ستا به وخت راورسېږي بیلو ته زر کوه دې زړه سره که نن ورځپاڼه به چاپ شي بیا به ټول خلک ستا جنازې ته راځي پلاره زه مرم ډېر درد کوي غلی شه که په تاسو ونه شول بیا د زه خپله وژنم پوه شوې ای الدزا د بندر کار خلاص شو کومه ورځ پاڼه مې چې درته ویلي وو مې خپراوه سمه ده زه به چاره وکړم ته رښتیا هم یوه احمقه کماله وروره هغوی یې څه نشي کولی تر څو چې هغه ثبوت له موږ سره وي هغوی څه نشي کولی له موږ سره و وروره ته څه کوې څه نه یوازې خپل ځان بیمه کوم کماله کله بیا کوم ځله خولې نه ووتل بیا به زه په خپلو لاسو تا ووژنم میرمر جولي دا راغلې ښاغلیه ورته ووایه چې راشي ورور باندې د څه شوي دي دا اولاد په فکر کې دی نو مام باور وکړه چې باور نه کوې نو ولې پوښتنه کوې یلده زه په تا باندې څه شوي دي زه لږ اندېښنه لرم دا داسې وساته چې څوک یې پیدا نه کړي دا زموږ د ژوندي پاتې کېدو بیمه ده په دې کې څه دي جولي دی سمه ده پوښتنه نه کوم سلجوق ما ته زنګ وهلی و پوهېږم د هغه پته مې پیدا کړه خپله مې د ورور ته وویل ابراهیمه چې دا سازمان به هرو مرو موږ ته بلا شي هیڅ هم نشي کولی ښاغلی فکرت هغوی زموږ تابع دي دا خبره خو ده بیا ونه وایه چې نه دي وویلي تر څو چې کار یې موږ پورې بند وینو ځان څخه سم ګیدړان جوړوي نه یې هیروم ښاغلیه ما درته ونه ویل چې هیروي یې ومې ویل چې پام دې ورته وي او د څو کیلو هیروینو له امله زمونږ بیړۍ ډوبې نه شي ښاغلی ما ستا په ویلو دې کار ته لاس اچولی دی همدې لپاره مې وویل بیا ونه وایه چې خبر نه یم لالا مې نن راته یو نوی کار وایي کله چې له ستونزو سره مخ شي
بیا وای چې دا کار باندې پخپله کړی و. خو تاسو موږ د وسلو په کاروبار کې ګډ کړو، کله څو وسلو له امله زموږ کښتۍ په اوبو کې ډوبې شوې بیا؟ هېڅکله مه هېروه ابراهیم چې تجارت یعنی خطر. نه یې هېروم ښاغلی فکرت. نو ستا لور څه کار کوي ابراهیم؟ هغې ښوونځی خلاص کړی دی. خو ډېر پام دې وي ابراهیم، زمانه خرابه شوې. دې ورځو کې خو ورځپاڼه لولې که نه؟ هغه راوله چې دلته کار وکړي او زموږ تر خپل نظر لاندې وي. خدای مکه سبا ته له کومې ستونزې سره مخ نشي. سمه ده ښاغلی فکرته.